بسم الله الرحمن الرحیم. راځو زمونږه نن چې کوم ټاپک دی هغه کمپوز. څنګه کولی شو چې مونږه یو چاته ایمیل وکړو او همدغه شان د ایمیل سره سره څنګه کولی شو چې مونږه د خپل ایمیل سره مختلف پکچرز، ډاکومنټس، ویډیوز اټیچ کو هغه مونږه یو چاته ایمیل کو. نو د دغه کار کول لپاره به لومړی راشي ګوګل به اوپن کړئ، جیمیل and then click Gmail. خپل ایمیل به مطلب دا چې خپل ایمیل به اوپن کړئ. چې کله ایمیل زموږ سره لوډ شي هغې نه بعد به راشئ که تاسو دې سایټ ته وګورئ ته زموږ سره یو بټن ده کمپوز به کلیک کړئ. د کمپوز نه بعد به دلته زموږ سره یو وینډو کولاو شي. په دغه وینډو کې به بیا تاسو نه یو څو خبرې ته ډېرې لازمي دي چې دغه باید ستاسو په یاد وي. چې چاته مونږه ایمیل کوو باید د هغې ایمیل مونږه ښه کنفرم کو چې او بالکل دا ایمیل دی، دا صحیح دی، دا جوړ شوی دی. نو باید د دې مونږ سره خامخا کنفرمیشن وي، دا ایمیل مونږ ته باید کنفرم وي. باید ټایټل هم مونږ ورکو. دغه ایمیل چې مونږ چاته سینډ کوو نو باید دغه کوم ایمیل چې مونږ کوو باید د دې خامخا یو څه ټایټل معلوم وي چې د څه متعلق دی. همداشان بیا چې کومه خبره تاسو لیکل غواړئ، کوم ګول وي ستاسو، نو هغه ګول خپل لاندې تاسو په دې خالي پیج کې ایکسپلین کولی شئ. او همداشان په اخرني سټپ کې بیا تاسو خپل کوم فایلز وغیره یې ډاکومنټس یې هغه تاسو اټیچ کولی شئ. دا خبرې چې موږ کړې راځو اوس هغه پریکټیکل کوو. نیو میسج وینډو زموږ سره اوپن شوه. چاته چې سینډ کول غواړي د هغې کس ایمیل به ولیکئ @gmail.com. که غواړئ چې د یو نه زیاتو خلکو ته ایمیل ولګئ همداشان کامه ولګوه، کامه نه بل چې چاته ایمیل سینډ کوئ هغه کس ایمیل به ولیکئ. بس چې ټیپ بټن تاسو کلیک کړئ د خپل کیبورډ نه نو هغه اتومیټیک مطلب دا یو پورشن شو، مطلب دا زموږ سره یو ایمیل شو. غواړم چې یو بل ته هم ولېږم نو سی سی په دې باندې به یو کلیک وکړئ. یہ سی سی مین کاربن کاپی. دا بل به زه سینډ کړمه فار ایگزامپل I don't know د بل چا ایمیل نه راځي همداشان هغې ته هم سینډ کولی شي. غواړي چې دغه بل چا ته هم سینډ کړي نو بی سی سی بیک کاربن کاپی دغه هم تاسو کلیک کولی شئ. یعنې په ټایم 3 ایمیلز هم تاسو کولی شئ. او که وی چې نه دریو نه هم زه زیات کول غواړم نو دغه هم تاسو کولی شئ. فار ایگزامپل زه بلته ولیکم چې یو دا ایمیل شو علي خان. ګورئ لکه مطلب دا زموږ سره ایمیل نه دی نو ځکه ریډ کلر کې راوړ دې څه مطلب نشته. مثال تاسو زیات کولی شئ جان احمد خیر پر ایگزامپل دا زموږ سره ایمیل دی. نو څه کولی شئ تاسو په یو وخت کې ډېرو کسانو ته هم ایمیل وکړئ. سبجیکټ څه سبجیکټ ورکول غواړئ؟ سبجیکټ ورکوم چې مای سی وي او چې کوم ستاسو ګول وي هغه تاسو دلته کې ټایپ کولی شئ چې ډیر سر today I have some urgent work I will not there. I don't know English باندې خاص نه پوهیږم. نو دغسې تاسو خپل چې کوم ګول وي هغه هم ټایپ کولی شئ. هغې نه بعد به راشي که غواړئ تاسو دې کې فارمیټ وکړئ، مزدار جوړ کړئ، د دې نه هم تاسو کولی شئ دې کې مختلف فارمیټینګ وکړئ. مثال دا زه بورډ غواړم، همداشان داسې کوم کلر پې اپلای کول غواړم، همداشان لیکلو سټایل سایز دا هم پې اپلای کول غواړم. دا ګورئ څونه زبردست لیکلو سټایل ولا هم چینج کولی شي په دغه شکل سره. او په لاست ټیپ کې غواړم چې خپل کوم سی وي ډاکومنټ پکچر وغیره زه اټیچ کړم هم کولی شم. نو دا زموږ سره دی اټیچ فایل باندې به کلیک وکړئ. what happened یار ها ټیک شو. اټیچ فایل اوس تاسو ته وایي چې ستاسو فایل چېرته کې هغه ځای ته به ورشئ. ډاونلوډ کې ما سره مختلف پکچرز دي. دا مثال سی وي دا د ما سره او غواړم چې دا زه اټیچ کړم.
For example, this one, and then click open. تر هغه پورې به انتظار وکړو څو دا فایل زموږ سره لوډ شي او د هغې نه بعد لاست سټپ زموږ سره سینډ دی سینډ بټن به کلیک کړئ دغه ایمیل به چې چاته تاسو لیږل غواړئ یعنې مطلب دې کس ته نو هغه به زموږ سره سینډ شي انتظار کوو تر څو دا زموږ سره لوډ شي انټرنیټ زموږ سره ډېر زیات سلو دی دې وجې نه لوډینګ ډېر زیات کوي ښه فایل زموږ سره تقریبا چې لوډ شول او په لاست سټپ کې به مونږه سینډ بټن کلیک کوو دغه دلته وګورئ سینډینګ میسج سینډ دغه وګورئ میسج سینډ یعنې دا ایمیل زموږ سره سینډ شو لیټس چیک آن د سینډز ګورو چې آیا سینډ شوی دی که نه To CCNA, my seat, dear sir, today I have some urgent work. I will be not there. دا چې کوم فایل مونږ اټیچ کړل دی هغه دی یعنې زموږ ایمیل بالکل سینډ شو چې کوم سینډ نه شي هغه به زموږ سره په ډراپ کې پراته وي نو دا زموږ سره د ایمیل سینډ کولو طریقه امید لرم چې په دې باندې به پوه شوي په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله مونږ د نوي ټاپک سره حاضرېږو تر اوسه پورې تر دغه مهال د اجازت غواړو د الله په امان